نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا صدق الله العظيم. محترمو سامعینو مسلمانانو په دین باندې مینو یو خبر دو بزه وکما. نن سبا حالات داسې دي معاشره کې چې دین خو آسان دی ځکه چې دین کې مشقت نشته د ظاهري کې چې د انسان د وس نه باغه کار بهر وي ښه آسان دی، خو بیا مونږ ځان ته نورم چې کوم دی په زور آسان کړی دی او ځای په ځای باندې کله یو ځای کې کټینګ کوټینګ کوو په دین کې په یو مسلې کې په یو ځای کې بل ځای کې کله مثال طور باندې لکه جومات ته انسان نازي نو بس مړوي ټوپۍ پکې چا راوستې د خیر د ټوپۍ دې پکې نه مثال طور باندې دغه رنګې یو انسان دی هغه راځي بس د مانځله بس مړه خیره سنتو څه ضرورت دی خو دا فرض وکړه ډېر شی د سنت وایي فرض خو نه دي. بیا خاص کر د جمعې په ورځ باندې د مانځه نه دا پس چې مونځ وشو بس خلک منډ کې تښتي. نو محترمو زما دا یو اهم پیغام دی چې فرض خو به ته خامخا کې دا خو به تا باندې لازم دی چې ته نه کې ستا غاړه مکمل بند ده، خو سنت کړي چا دی او طریقه د چا ده او حکم او ارشاد په چا فرمایلی دی عمل له چا دی. که چېرې دا سنت زما او ستا خپل عمل دین کې نه اسلام کې نه شریعت کې نه پیغمبر علیه السلام نه کړي صحابه کرامو نه کړي ائمو نه کړي خو بس بیا موږ هم نه کوو ځکه چې دا بیا به دین کې زیاتې څیز دی. او که چېرې دا د دین یو حصه دغه رنګې د فرض مونځ سره چې کوم دی دا هم کول فکاري په دې باندې هم احادیث موجودي په دې باندې هم ارشادات موجودي. نو بیا محترمو د دې نه تښتېدل او د مانځه نه پس فورن تلل او مونځ نه کول نو یقینا چې دا ډېر ظلم زیاتی دی. دا د نبي علیه صلات وسلام سره د عدم محبت یو دلیل دی. زموږ محبت ورسره نشته، زموږ په محبت کې کمی دی. که چېرې زموږ کمی نه وي نو موږ به ویل چې دا خو د نبي اسلام قول دی، دا خو د نبي اسلام فعل دی، دا خو د نبي اسلام طریقه ده. نو محترمو زما دا پیغام د دنیا په هر ګوټ کې چې مسلمان زما ورته پیغام دی چې د جمعې په ورځ باندې زموږ کوم سنت دی نو زموږ اکثر وروڼه بس مونځ کوي تښتي او بیا د جومات نه بهر راوګرځي بار چې کندې ولاړي شور شغره به جوړ کړی او خبرې به جوړ کړي په ګنټو ولاړي خیر دی خو دننه 15 منټه چې کوم د سنت نشي کولی. نو محترمو د دې پیغام چې کوم دی تاسو په دې باندې عمل وکئ او دا چې کوم دی زما دا خبره تاسو قبول کئ او ځان ته چې کوم دی دین په زور اسانول او په هغې کې چې کوم دی کمی نقصان کول دا چې کوم دی ډېر ظلم او زیاتی دی. نو الله رب عزت دې موږ له په دې خبرو د عمل کو توفیق راکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.